شعرونه دي چې مورخ نوی تاریخ لیکي ګورئ مورخ نوی تاریخ لیکي ګورئ زما نامه به بیا په مړو کې لیکي او پښتون دی خیر دی سنگر هم نه ساتي پښتون دی خیر دی سنگر هم نه ساتي خو بس پښتو دی په پښتو کې لیکي یو څو شعرونه نورو چې کما سپاره کې وایي اخوا شو دی خواشه کومه سپاره کې وایي اخوا شو دی خوا کما سپاره کې وایي اخوا شو دی خواشه کما عقیده کې وایي اخوا شو دی خواشه او ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي نن په میکده کې وایي اخوا شو دی خواشه او دا سړی لګو پوښتئ چې دا سړی لګو پوښتئ بلنه چا ورکړې ده دا سړی لګو پوښتئ بلنه چا ورکړې ده دا چې په واده کې وایي اخوا شو دی خواشه او غم راته په غوږ کې وایي بله ډډه واړوه غم راته په غوږ کې وایي بله ډډه واړوه یاد راته په شپه کې وایي اخوا شو دی خواشه او دا جینۍ لګو پوښتئ چې دا هلک یې څه کېږي دا جینۍ لګو پوښتئ چې دا هلک یې څه کېږي ولې په پرده کې وایي اخوا شو دی خواشه او بیا پکې کې اخرینه شعر چې مرګ د تاج یې واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې مرګ د تاج یې واورېدو نو خپې بله یې منډې کړې لار ګوري کوڅه کې وایي اخوا شو دی خواشه تاسو څو شعرونو فرمایش وکړو داسې و چې تا ته به د ګل سره ازغی نه ښکارېدو چې تا ته به د ګل سره ازغی نه ښکارېدو نو ځکه خو سړی درته سړی نه ښکارېدو او د کټ سر ته د هغه کس ته ټولو خفه ناست و کټ سر ته د هغه کس له ټولو خفه ناست و چې تا